السلام عليكم. شبك سلام وكري او جا ديك ناس خيو خاكش تشي ما تستاري رخ وخيا كما يا ولا لما اقرب تيبرو شو كي خا اقرب ساغو شو كي دا خاصه قول لي خالد جمعه فرض جامعه غندي نا مطلب ميلا انه وي جامعه د جمعه فرض جامعه نا چوب د سي گرزم وای خدا وای وای پسا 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 اوس بي غيرت انسان هوزا هوزا مالك روح شي د سنه حي د سنه دي ابو قفل هوزا الو ايه طب هو برباد كي يوم القرص داي دلاثة وبيارة عطيسة من نشي وهي اغري سوق خملاس تي خودنا بتفوسو كما شيري اغا قرب كم دي كور دي السلام عليكم ضرور دا سکه دا خوجره ته خوجری ته راغلی زی ما دغه خوده د ځان لزه کې غر کا جعفری دا خوته مړ پښړه کوله جا قرب والله چې ما خوې شي سو کوم لا خو تم لا الک جعفری دا خوده تعالی غټ غلا تو په برقه کې را لې دا ته سکه جعفری یا تمال غمی د عبد الله ملي ګونه په خلونه کې را نه کوم لا غد یا تشو سور مرچ ما غو ټول بیا کنه کورو بده فټو ته ما خو کړه کنه دا هغه زړه سپټ پټاله ما ګیر مې نه کوم کستا خو ټول کارونه ګډ وډ راځه کینه په خیر ستړي مشر اعظم دی خو راځه اله کجا کړی جعفری بروخه جمعنا بروخه جمعنا مل مای کنا خدا انټری دی ډیره خطرناک او کړه ته په برقه کې را لید خدای تعالی منکر یلا والله خبر ده نو نو هی مسلی دی کنا اهدا سلام علی ګدوم نو چرته د سړی توپ کار کا وکن نو تم دوره دی شاګردی کړی دا او نن دی تم که شو دغه راغشته ویزه پخلی واله پر دې خیراتونه دی په شرمونو شرمول د خدای تعالی غلط غل بیمانه دا خل خدای په شرمونو شرمولی ما وسه شرمولی دلته زمون په علاقه کې سکه تاسو علاقه کې راځم ما چې یو لري خو درانه پښتانه خلک دي کنه خو نیم فکې پښتانه نو نه نه جی دا پنجاب نه دا پښتونخوا دا ټول ټیک دي ټول پښتانه دي جی او ته دې سنتونو مونتونو لم ډیر ګرځینو دلته زمونږ دی گاون کې یو سنتو ما چې راغي پخلی بیا او کې جعفریا نو دلته خو کوم نه خلک ماشوم دا ول څه کال شنو سنت یې نو یې قربان خو یو کال کې خلک سنت یې بس دا کار خو ټیک نه دي کنه جعفریا چې بس کې ورګه چې چه دی لیک تیم چه راوړی ملمای کنه نه چه خو ولګ رسو کو نو تاسو څنګه خیر دي جعفریا ته خو قربان حالات ما یو کار شروع ہاں سکار دی شورو کو میڈیا میڈیا علاقہ علاقہ میڈیا کی تسے کیا جا پر یہ تو خپل پخلو سر کار ساتا واللہ چاہ رہا تو یہ کڑی اگٹا پیسا رہا خود ہے تو گورا وی جگو نک لکه داشتا کار دل خدی نی میڈیا کی مونگ یونو مونگ تی سجور کلا دا خود تعالی مون کرا مخ کے دا مخ کے مخ کے زی نو دا کم چی مخ کی تیلی اگوی خودیر غٹ رش جوڑ کلی ری نو تو بس سو کی نو دا مو کزی نا شما نا تا نزی کی گی رو مونگ لارو مونگ ست مونگ ست خر دلاری وارو چی تیلا مخ کی زی نو ما تا خوب کلی کی دا دا مونگ یو تو کسانو او دا خود تعالی سویرو وغو دا دا کار شورو کا نو بس دغم خوشی زامونو چی تالی دا مشوره در کولا خو زه خیر دا چا خوخه نه یاوري دا چا خوخه نه ما وی دوه غټم چې دی غاخونو علاج وکم کنه غاخونه نو ماشاءالله غاخونه دې نه دی لوي شپول لي خلی ته چولي ستا خوله بم ډیر درنه ان الله بند ته ما دې انټرویو کو انټرویو کې تم انټرویو کې تم مې کو نه والا ځان نه جوړ کو تم مو انټرویو نه کې نو ته چې دا خپل سره انټرویو نه کې نو هغه سره کو کنه نو پم سکه هغه نه دی ندی لاند لاړه لاند لاړه بس تم لاند رواني خو جا پریا ما دې خود دې وای چې چه مې ربانی نیس کله کنا نو انټرویو دل نه در کوم ورګه الګه دا چه ول راوړ دی خو صادق نه دا چه راوړ دا چه راوړ دا چه وته دې ګروپ کې صرف تفات یا نو خو لاندې لاړ نه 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 ټول په لاندې رواني شو نو تو الګه ما شه دخل بچهان ودا کې السلام علیکم کیسے ہو پنجابی نہ جی دا خیدر خان دے دا تسکے شبا شبا ما ایک شکل نمائے ما ایک پنجابی کاری تو تورو ما ایک پنجابی آئے پپا نے کیا لیا چینا کھا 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 دا چاہی نہیں مورا اسے دیر وان شاستا بول خوری خوری
شو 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 نوت نسكم زواله ز خير دي خپکیګه مزه خپکیګه مزه انټرویو طرف تر ازوکنه نو چیو تسککنه ظالم به لکه خری نو بدینه ډایرک بس خپکیګه د تی سر دي ځان نه جوړ کو ملګری دا بت دې دونه غټو داړو کې سکه څنګه اے ملګری پیاله ماته نه کی خدای خاطر او په دې غاغونو نه ما سر د خپل پیاله غم دي نه نه خیر دې اوس کا ماته قزا ماته قزا زمل مای ځای او پیاله نه ماته نه قربان شه ظالم چې تاسو کې پړه زما دې خسخت را وستا هلو فریدا نه نه اوس کا اوس کا زو اوس کا ز به خوند بنی ادم ما انټرویو شروع کوم انټرویو شروع کا دا شروع خلاص څنګه ولی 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 انت غوونو درغلی او چل دل نه در دي د خوش پیدا ورته او استاد څوک وته او استاد څه کنه خنو استاد لکه ما په شاګرد دې کې راو خاطر به داسې خبر وکړو ګرانو کتون کوو دا نن خواله راغلی مو وینن بلاغه سره غپ شپ لګوم چرته زمو و مونږ سره اوسې ها اکشن وای ګوره په دې تندې تندې دیوان ګوره صحیح خبره کوا شروع کا السلام علیکم السلام علیکم ګرانو کوتونکو جعفر قصب ګرساس په خدمت کې حاضر دي ډیر ته ګډا او ډیر منتر لو چغو سورونه پس ځان مې راورسو راغلی ما د اکرام سره انټرویو کوم دې ته ورته انسان دي او ډیر خوخکار کړی دي څنګه اکرام سره نه پاسا پاسا ترول غماغه کو تکرا پاسا پاسا د انټرویو د نن شر مې د انټرویو د نن شر د پدی خپل دیګونه پکاو پاسا د خوش مړه هغه اکرام زما تر زیو هغه مې خولې لاغ السلام علیکم خولې دینه د نو ویش پول لبه خولې پروت دی نه نه خیر دې زاب بس به کټ کوه مخ کې زا راغلی ما عدنان صاحب لا دې نامه ور ځاکار دې دې روم ځاکار وک او ځاکار لا کیم دې کا کی څه خوان شته سکار دا پاو بیوکاته انسان مړه سمې خبرې کو دا خلک پسې وي میډیا میډیا وای کنه نو میډیا وای جا پرې ګډي وډي وې مړه مل منوي تعالی ما دا سر وټوټي کو سړیا ها مخ کې ځه مخ کې ځه کتون کو راسه موجود دي او ډیر وخت د میډیا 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 ګډ میډیا کار یو کو نو کار نه لري او الحمدلله ریفک خوشاله دي او کتون کوم ډیر دت مینوالي دي دي کوم دي پیغلی مینوالي دي سلیم دي وډاګان دي زنانم دي پیش او تفوسو کوم زکنا مخک زکنا زکنا مخک زکنا چې دا کار سونه مخنه کې جعفری صاحب مونږ د سل تیر شو سدو پین زو کالو داسې لګیایو خپل مهنت کو مشقت کو هلې زلي کو نو ولا دا پکې دي ولا مشقت څه کوي نو لکه الله خدای ته سپه لکه دا پیسې خو بیا حلال دي خو ولا پکې دي کنه ولا خدای اسما دي ته وبای خدای اسما دي ته وبای احمد ګری دا انټرویو را غونډه کوم نن ته خو ډیر پاګتو بګتو نه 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 اجه خو ځل زال عالم
خا او نو بازی کارونو کی سڑی پازاب شکنا نو پازاب دشتا گرمی کی ویڈیو گرنی سوکا ہے سلور یو جی سلور یو خدای ویس سلور کسی نیماوے پر وردگار تو خویز تا سڑی بچی نی خوزا او پا سلور کسی تقسیم اومد گری او دا تو بای چی دا کہانی شی جوڑاوے دا در سوک لکی کہانی جی منگ اخپل منز کی کینو او خپل ملگری کینو گپ شپ مودگو او یو کہانیم جوڑکو جی اسی قسم پا کلے گلے کا ماشی والی نتا خو پا چار سا دوائنس خلکو ترلو وزا منگ پی کے ٹی وی بانی خلکو ترلوے نتا ہمینے ویدا جعفاری قسم گرمی یاد وقت خو پلی دا خو اگو ستار دیکھا اگو ستار آو اگو خو اگو مڑا اگو میشی ندی خو پا ستار دیدہ ہلو